السلام علیکم ملګرو ښه یاست؟ که تاسې د خپلو چرګانو د وزن څخه خفه وئ، که ستاسو چرګان وزن نه اخلي او هګۍ کمې اچوي، یا تاسې ګولډن مصري چرګان اچولي وي او تاسې غواړئ چې په ۴۵ ورځو کې ښه وزن واخلي او تاسې ښه ګټه وکړئ، او یا هم تاسو برایلر چرګان ساتلي وي او تاسې غواړئ چې کوم قیمتي انټي بایوټیک د وزن اخیستلو لپاره وانخلئ، غواړئ چې خپله خرچه کمه کړئ او وزن زیات واخلي چرګان، نو دا ویډیو تر اخره وګورئ. د چرګانو خرچه زیاته شوې او ګټه ډیره کمه وي. دې ته په کتو سره زه ډاکټر حمیدالله د ډاکټر په حیث غواړم چې په کمه خرچه چرګان ډیر وزن واخلي او غواړم چې ډیر ارزانه میډیکیشن تاسو ته وړاندې کړم. د ایجیپت خلکو به زر کاله مخکې هوږه د انټي بایوټیک په صفت یعنې د دوا په صفت کاروله. د هوږې پیسټ به یې په زخمونو باندې استعمالول. ادرک خپل خصوصیت لري. که چېرته ستاسو چرګان تنفسي مشکلات لري، دانه نه خوري، بالکل اشتها یې له لاسه ورکړې وي، ایکولای مسله وي پکې، یا سر سنډي چرګان، ریشه لري چرګان په تنفسي لارو کې، د هګیو پیداوار کم وي، یا د هګیو وزن کم وي، یا ستاسو چرګان په هګیو باندې راضي نه، او یا هم چرګانو کې چینجي وي، فضله مواد کوي په هغې کې چینجي وي، یا هم چرګوړی په وزرو کې تکس او مایس لري، نو د دومره زیاتو مشکلاتو لپاره دا دوه شیان کافي دي. دا دوه شیان څه وظیفې لري؟ اول، گروت پروموټر په شکل کار کوي، یعنی په وزن کې کار کوي. انټي فنګل دی، یعنی د فنګس په خلاف کار کوي. انټي بکټیریل دی، یعنی د میکروب په خلاف کار کوي. انټي وایرل دی، یعنی د وایرس په خلاف کار کوي. انټي پروتوزوال دی، یعنی د پروتوزوا په خلاف کار کوي، لکه خوني پیچش. نو په دې ټول ناروغیو کې ادرک او هوږه استعمال کړئ، ان شاء الله ټول ناروغي به ختم شي. اوس راځو چې په هوږه کې څه دي. په هوږه کې تر ټولو زیات ویټامین B1، ویټامین B6 دی چې د دې له وجې د ځیګر لپاره ډیر ګټور دی. د وینې په زیاتېدو کې مهم رول لري. د دې په داخل کې ویټامین C یعنی اسکوربیک اسید دی. سیلینیم پکې هم پیدا کیږي چې د دې له وجې د ناروغۍ په وړاندې چرګ مقاوم ساتي. او د دې ټولو سره په دې کې ټریس منرل هم پیدا کیږي، یعنی پوتاشیم، زنک، مګنیشیم، وسپنه، کلسیم او فاسفورس چې د چرګانو د هډوکي غټوالي لپاره ډیر ضروري. که موږ ادرک د نیوټریشن په اړه خبرې وکړو، نو په ادرک کې هم د هوږې غوندې ویټامین C، ویټامین B1، ویټامین B9، ویټامین B15 ډیر زیات دي. د دې څخه علاوه په دې کې سیلینیم نه وي، خو ویټامین E پکې شته دی. اوس راځو ډوز. د دواړو ډوز درته وایم. که چېرته هوږه په اوبو کې استعمالوو، نو یو کاشوغه یا یوه چمچه د هوږې پیسټ چې 5 ګرامه کیږي په 4 کیلوګرام دانه کې اچو، یعنی 5 نه تر 10 ګرامه پیسټ په 4 کیلوګرام دانه کې مکس کوو. په اوبو کې که استعمالوو، نو اول باید اوبه جوش کړو او بیا 2 منټو لپاره هوږه په اوبو کې جوش کړو، نو دغه اوبه بیا 1 ml په 1 لیټر اوبو کې استعمالوو. که چېرته تاسو په کور کې چرګان ساتلي وي او 10 دانې وي یا 100 دانې وي، 10 دانې 10 ګرامه هوږه جوش کوو، او که 100 چرګان وي نو 100 ګرامه هوږه جوش کوو. که چېرته برایلر چرګان وي، نو 1000 چرګان لپاره په 1000 لیټر اوبو کې 1 کیلوګرام هوږه اول په اوبو کې خوټوو، بیا په 1000 لیټر اوبو کې اچوو. یعنی 1000 لیټره اوبه خو تاسو جوش کوئ نشئ، نو تاسو 15 لیټره یا 10 لیټره اوبو کې 1 کیلوګرام هوږه جوش کوو، او کومې اوبه چې پاتې شوي هغه په 1000 لیټر اوبو کې اچوو. اوس راځو ادرک ته. ادرک 3 قسمه کارولی شو. ادرک میده کو ورکولی شو، یعنی ټوکړه ټوکړه یې ورکولی شو، پیسټ یې ورکولی شو په اوبو کې. د ادرک طریقه هم د هوږې په شان ده، یعنی هوږه چې د هوږې ډوز چې سره کوم، ادرک هم هماغسې ډوز لري. او په کنټرول شیډونو لپاره نو 100 ګرام ادرک په 1 بوجۍ کې اچو کنټرول شیډ لپاره. کوشش وکړئ چې په هفته کې 2 څخه 3 ځله ادرک یا هوږه استعمال کړئ. دا چې ستاسو په چرګانو کې بې اشتهایي وي، وزن نه اخلي، چرګان کوریزه وي، چرګانو تنفسي مشکلات ولري، ځیګر خراب وي، د چرګانو کې چینجي وي، په چرګانو کې سیاړي وي، د ټولو مشکلاتو څخه په امان کې به پاتې شي. دا وړه ویډیو وه د ادرک او هوږې استعمال په چرګانو کې. د نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره چینل د سره سبسکرایب کړئ. ویډیو مو که خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او دا ویډیو نور ملګرو ته واستوئ. والسلام.